السلام علیکم سپنا یو ځل بیا په روغ صحت پروګرام کې تاسو ته هرکلی وای. څنګه یې تاسو خو یې هفته مو ښه تېره شوه؟ صحت مو څنګه دی؟ ژوند مو څنګه دی؟ په سکون باندې دی، په خوشحالۍ سره دی. الله دې وکړي چې ستاسو ټول ژوند هم دکه شانتي په سکون سره او په خوشحالۍ سره تېرېږي. مونږ خو تاسو ته دعاګانې کوو او هیله لرم چې تاسو به هم مونږ په خپلو دعاګانو کې هیروئ نه، یاد به مو ساتئ. کاغذیم کاغذ میډم حشمت ته، کاغذ زمونږ د خیبر ټول ټیم شو، هغه هر یو پروګرام والی زمونږ خیبر تاسو سره تړلې یو ریلیټډ رشته ده او هغه داسې ده چې تاسو او مونږ د یو فیملی په شانتي یو. نو بیا کله کیدی شي چې په یو فیملی کې خلک د یو بل نه مخ واړي او بیا هغوی په دعاګانو کې هیر کړي. لازمی خبره ده مونږ چې څنګه تاسو یاد ساتو، داسې هیله لرم چې تاسو به هم مونږ یاد ساتئ. او زمونږ دا پروګرام روغ صحت چې دا په صحت په حوالې سره خبرې اترې تاسو سره، ما سره میډم حشمت په دې پروګرام کې کینی او مونږ کوشش دا وی چې ستاسو لایف کالز په دې پروګرام کې ډیر زیات واخلو، زیات نه زیات کالز په دې پروګرام کې شامل کو او خو په تفصیل سره تاسو ته جوابونه هم درکو. نو کانډلی که سو کم دی وخت کې زموږ ویورس چې څونه دي مونږ ته کال کولو کوشش کوي، نو زه به ورته خواس کوم یو خو د ټي وي آواز چې دی وروستو هغه بند ساتئ. بل کوشش کوي چې پی ټی سی ایل نه تاسو مونږ ته کال کوئ، که تاسو د موبایل نه کال کوئ نو داسې ځای کې ودرېږي چې ستاسو آواز چې دی هغه ما پورې رارسي. او بله خبره دا که ټیسټونه مو نږدې ریسنټلی په دې میاشت دوه کې کړي وي یا ډیر نږدې مو کړي، نو هغه ټیسټونه ځان سره لازمی مخې ته کېدئ چې مونږ ته ستاسو د بیمارۍ په حوالې سره د هغې د وجې پته لګي. نو دا یو سو ریکوست دی، واړه واړه درخواستونه چې درته مې در وړاندې کله. نو باقی ته د خپل پروګرام آغاز به کوم میډم حشمت صاحب ته به زما هغې سره به لیک سلی کوو او بیا به بسم الله کوو، خپل کالز اخیستل به شروع کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام ټول ویورس ته، السلام علیکم. سپنا څومره ښایسته خبرې کوي، تاسو ټول یادوي، موږ هم تاسو ټول یادو او تاسو به موږ یادوي. او بس موږ ستاسو کال په انتظار یو. اوس نو بالکل جی، زموږ دا پروګرام چې دا روغ صحت څنګه تاسو ته د نوم نه پته لګي چې د روغ صحت معنی څه دی. مشران زموږ وایي کنه چې صحت باندې روغ انسان نو ډیر زیات خوش نصیبه انسان وي هغه. او واقعي په نن سبا دور کې که څوک ووایي چې یاره زه بیمارېږم نه، نو دا د نه منلو خبره هم ده او خلک ورته ډیر په حیرت سره او ډیر په تعجب سره ګوري چې یاره واقعي دې قلم نه نه جوړه کیږي، دې داسې کم شیز خوري چې د ده صحت چې دی نو هغه ښه وي. خو زه یمه چې داسې ډیر کم خلک به وي، هغه خلک به وي چې هغوی به خپل ځان ته ډیر زیات پام کوي، خپل ډیر زیات کیر به کوي، د خپل صحت په حوالې سره به ډیر زیات کانشیس وي. ځکه چې ډیر خلک ما کتلي چې هغوی دې شیزونه اړو پروا نه کوي، هغوی چې سار کار پسې وځي نو ماسخوتن ستړې ستومانه راشي او کټ کې چرته کې پروزي ډډو لګي چې څه تیار وي هغه وخوري اوس کې او د دې شیز پروا نه کوي چې یاره زما صحت لپاره کم شیز ښه دی او کم شیز ښه نه دی. واک ضروری دی، ایکسرسایز ضروری دی، ښه خوراک. ښه خوراک مطلب دا نه چې تاسو د غوښې وخورئ، تاسو د ډیر ګران سیزونه وخورئ. په سبزیانو کې، په فروټو کې هم ډیر ارزان سیزونه شته چې هغه الله تعالی زموږ د پاره را پیدا کړي دي او د موسم په لحاظ سره وي، نو په هغې نه هم مونږ ښه پوره پوره فایده اخیستی شو. بل یو څو خبرې داسې چې لکه زما د میډم په ترمنځ وي، میډم اکثر ډیر ښکلي ښکلي ویډیوز دي، نو هغه مونږ سره چې کوم زمونږ کولیګز دي یا زه شومه مونږ سره شیر کوي. او بیا اسپیشلی چې ما سره کوم د صحت په حوالې سره ډیرې خبرې اترې شیر کړي، نو زما کوشش دا وي چې زه په هغې باندې تاسو سره لږ ډیر خبرې اترې هم وکړم. د تیره هفته باندې ما ته میډم حشمت یو ویډیو رالېږله او هغه د ویټامین ډي په حوالې سره وه. نو که تاسو کتلی پام وکړي، زموږ په هر پروګرام کې هر یو کالر ته دا یو ریکوست وي چې ستاسو ویټامین ډي تاسو چیک کړی دا او کنه دا چیک کړی. خپل ویټامین ډي لازمی چیک ساتئ، ځکه چې د دې یو ډیر غټ او ډیر اهم رول لري زموږ په ژوند کې، زموږ په صحت کې. نو که ستاسو صحت نخ کیږي، تاسو بار بار وایي چې مونږ ته دردونه کیږي، نو یو څو ټیسټونه دي چې هغه لازمی کول پکار دي. اسې خو مونږ وایو چې هر یو صحتمند انسان تم پکار دي چې په شپږ میاشتې پس لازمی خپل پوره پروفایل کوي. پوره پروفایل مطلب د سر نه تر خپو پورې ستاسو څومره ټیسټونه دي هغه ټول تاسو کوئ چې تاسو ته پته لګي چې یاره زمونږ په صحت کې کم شیز په زیاتېدو باندې دی، کم شیز په کمېدو باندې دی. نو دا شیزونه چې دا مونږ تاسو سره ورسره به ډسکس کوو هم. خو بسم الله به کوو، کال راتلل شروع شو، ډېر انتظار به خپل کالرز ته نه ورکوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی څوک ده چرته نه؟ زه کوټه نه خبر کوم، انور عادل کاکړ. کوټه نه څوک جی؟ انور عادل کاکړ. انور صاحب جی، جی وایي څه تپوس کول غواړي؟ ما تپوس کول ډاکټر صاحب ته چې ما د ګونډې خوږېږي، د ګونډې ډېر وخت
جی ویلکم بیک بیا ہر کلی تاسو ته وایم پر روغ صحت پروگرام کې کالر دی مونږ سره. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. سوک دی دکم زینا جی ما خبر کوم ثوابه نه سوک ما ماها جی ماها وای جی ما ڈاکٹر صاحب دا تاسو کول چې ما ډایټ دی روکو ما خوګه به سی پریش ده تقریبا یو کال شو ها نو وې خو زما لوش خو سني رنگ دی زیات خراب دی پیلا پن پکې دی دی عمر دې څه دی؟ 22 سال او وزن دې څومره دی؟ وزن مې 80 وو او 65 لراغي. ها جی دا دې په ډایټ باندې کو که په میډیسن باندې؟ دا ډایټ مې ونو کو او هغه مې بيخي پریښي وا. ها صحیح نو اوس رنگ مې ډیر زیات خراب دی او هغه صحیح کیږي نو اوس مې ډایټ پریښي دوه درې میاشتې وشو. نو تا خپل ایچ بي آ کړی ده کتلې ده څومره ده؟ جی بل هیموګلوبین دې اکړی کتلې وینې کتلې چې څومره هیموګلوبین به مخ ته کم او اوس صحیح دی پورا دی اوس 11 دی 11 جی جی مخ کې 9 وو ها دا تا کله کتلې دا دا خو تقریبا یو دوه میاشتې به کیږي ها صحیح شو خو جب ما امې دا نو اغه ته لیول مسره د فېټي لیول یې دی څه چلې فیٹی لیور دیر امی من نغیر پارم کسو خود خواه خواه سیشو امی عمر دیسا دی در امی عمر همی تقریبا 45 سال دی خواه اگه در خپیم دیر خوگی گیت نیو وفتای کی گیت در زنگونان دیر زیاد خوگی گی تو تیسٹو نیو لکڑی دی نجی تیسٹو نیو ہوئی ندی کری ڈاکٹر تا موڑو بولی ندا ڈاکٹر تا در تا ہمیو پیتی تا تری و خواهی سر ارام نرازی نا دی ٹیسٹونه ضروری دی کنه بچی حاجی ها چې پته خو لګی کنه دا فیټی لیور د پاره خو مونږه جواب ورکو او باقی نور د دې څه قسمه دردونه دی داغي مونږ ته پته نشته تر کومه پورې دی ټیسټونه نه شي ویخه ها حاجی صحیح جواب درکو دوړ ته جواب درکو مننه جی ما هسته دا کال کولو او جی رومبی به مونږه انور کاکړ سپته چې کوټه نه کم کال کړو ګوټه دې پاره دومره وزن نه ده سر وزن هم 75 دی 48 ته دی ایج دی هو ډرایور دی جی هو ډرایور دی سایدا او ټیسټونه ټیک دی وی ټیسټونه زما ټیک دی یوریک اسید میم وی ټیک دی کولیسټرول میم ټیک دی وټامین ډی میم ټیک دی او ظاهر ده پن بار بغیر جی ډرایوینګ بکایا به ټیک وی د ګټنه او د ملا علاج نشته ده د احتیاط کوي او ته خو لا ځوان یې ته څه بوډا نه چې ستا اوسه نه ګوټنې خوږېږي یو خو سهار په نهاره باندې ایلوویرا څکا ایلوویرا ته مونږ په پښتو کې کورغندل وایو کورغندل ته هغه څکا هغه د ستا د جوړونو ته به راسي او لوبریکیشن به کوي خو ته لا ډېر ینګ یې دې دپاره د ګوډو دپاره بله یوه نسخه جوړه کړه او دې سره به ورزش هم درته ښایم که دغه راشي بیا ما بالکل جی چې کال راځي تاسو اسګن نګوري دا یو حرب دی اسګن نګوري بیا دے موسلی سفید
بیا د سورنجان شیرین نو دا په کم مقدار کې اخلي اسکن نګوري 50 ګرام موسلی سفید 50 ګرام سورنجان شیرین 20 ګرام جړ الایچی دا به مشکله ملاوي کې کملاو نشه خیر ده خو کملاو شي به ډیر ښه ده جړ الایچی دا به 20 ګرام واخلې دا به وړو کې سحر یو چمچ د چای والا یو کپ شو دو سره او مازیګر یو چمچ یو کپ شو دو سره او بیا په ترخه تیل دا شړشم کې تیلو کې دوه قسمه یو خواږه تیل وی یو ترخه تیل وی ترخه تیل کې با اوګا او ادرک برابر وزن لبا پکې اوسې زیاغه به تک تور شي بیا به چاڼ کې پاغه باندې با خپل ګټنه لاندې باندې مالش کوي دغه لوکل ټریټمنټ دی چې درد کلار شي او دا دا په خوراک کې دغه او بیا چې ته خپل ډرایوینګ سیټ نه کوځېږي نو د خپې داسې غزول کده اوس چې ما وغزولې او د چې کله کینې پس مکه باندې نو دا به داسې داسې تاوې داسې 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 دا پنجې به داسې کوې یعنې دواړه پنجې یو داسې او داسې داسې او داسې دا د ګټنو ایکسرسایز دی انشاءالله تا ته به آرام راشي ښه جی د ثوابې نه ما هم ته کال کړو د دې 22 ایج دی او اول مې وایي اتیا وزن 65 دی خو رنگ مې بالکل زیړ شو سر رنگ د پاره بهترینه نسخه دا ده چې د منکا د غټ انګور چې وچې ته منکا وایي یو ویش دانش په اوبو کې خوشتوا سهاري په نهاره چوسا د دې ګټلې یعنی اډوکې چې پکې وي د بیج او پوستکی د کې بیماری دا او په ګوده کې شفا ده دا ته ریګولر شروع کسته مخ په پړکی کې دومره بخښته شي ان شاء الله اصل کې دې سره اوس دا غمی چې ډایټ خو مې وکړو خوشاله چې بس جوړوس خې کمزورې کم نه ډایټ نه رنگ نه خرابېږي خو دې غلط ډایټ کوي صحیح صحیح جی خو دې امی چې کوم دا فیټي لیور پیشنٹ تا افیٹی لیور نن چھ بادے دغه موسم دے چکوترا یا گریپ فروٹ گلگل متوی دو مغاٹ کٹوی او چ کٹی کی مینس کے تک سوری اغا چ سمرا خوڑلے شے و دے ہرے ڈوڑے نہ نیم گھنٹا مخ کے یو چمچ ایپل سائیڈر وینیگر دے بریک والا خو چ اورگینک پلی کلی وی اگے نہ خدا دا چ شیشے بوتلی یو یو گلاس تڑ مو بو کی اچ و اغاس کا تے ریگولرلی دا سو یو میاشم چې وکړې نو بیا خپل الټرا ساؤنډ وکړه انشاءالله ستا فیټي لیور به ټیک شوي په خوراک کې لږ غوړ کم کا یا ټول نه غټه خبره هم دغه چې موږ خپل خوراک لږ چانتي کنټرول کو نو جګر باندې به دومره بوج نه ورځي بالکل یو خو موږ غوړ زیات ډیر زیات خورو چې کومې پورې خط تلیدلې شي زونه نه موږ ته خوان نه کوي ایون موږ هم دغه شانتي صرف تاسو خبره نه کوم دا د هر کور وی غر غر کی کہانی ہے نو چخه مرغن غزانی یا غوخه نوی د غوخه نه بغیر مونږ چې دین بالکل خوراک چې دی مونږ ته خون نه راکې کالر دی جی مونږ سره هلو السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام سوق جی د چرته نه دا زه په خدا اتک نه خبرې کوم جی مثال خان خبرې کوم جی وای اتک نه خبرې کوم مثال خان جی جی وای وای دا زما په دې ګوتو باندې دا سونو باندې تر راځي ډیر خراب ها او نو دا مې په دې ګوتو د دې ډیر زیات دا یو کال یو شو چې په دې ګوتو باندې زما ډیر خراب درد ها صرف دا لاس په ګوتو باندې مو درد راځي خو ګوتو باندې ډیر خراب درد خوري ها ها د دواړو لاسونو نه نه په خپل نو صرف په دې ګوتو مې ډیر خراب درد دی بس په دواړو لاسونو ډیر خراب درد دی زما ها ا دې کې پرسو بم وی دي جوړونو کې کنا پرسو نشته بس دا ټول لاس می درد کوي دا دوار لاس تاسو کار څه کوي جی زمبز کبار کار کوم جی ریړه چلوم بس څه چلی څه کبار کبار کار کوم ریړه چلوم دا کبار ریړه چلوي ها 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 ریړه چلوي خلک دا ګرځي دو را ګرځي دو کار مو دي عمر مو سدي ګرځي دو کار دي لاسونو باندې مډیر خراب درځي بس عمر مو سي جی عمر مې جی او 45 سال عمر دی بس ټیسټونه کړی ها سر ټیسټونه دې کړی دي ډاکټر تتلی مثال خان مې سر ټیسټونه دې کړی وزا نمبر مې پدې ټي یو کا ته مال دینه لګ معلومات ته کوم کا الله مهربانه نه نه خو شاید خو کته سر ټیسټونه کړی چې مې تلې سره دروغ وې ما چې مې تلې وې چې ډاکټر لم نیم تلې خپل ټیسټونه وکړه دې ویني دې ته شمې ته چې وجه معلومه شي نو صحیح مننه جی تاسو د کال کولو جی اوس تاسو د دې ته جواب ورکول شي کار موږ په هوا کې به اوس دزونه کاو ځکه چې موږ ته ډایګنوز شو وینده وجه معلومه ده خو ته یو هفته نیمه سار په نهارا پیاز او ټک وای په لنګره کې به نچوړ کوي ادوا غټه کا شو اوس کا هغه پسې به الګ شانته سمې و او خره مې و ضروري نه ده خو چې خپل خوان دی بدل شي خو خپل دې ویني او د میتیاز ټیسټ ضرورو کا چې د وجه معلومه شي علاج دې هیڅ مشکل نه ده
او چې بند بیا پنور کیم ګرځي او واکه مې کیږي یو قسم ایکسرسایز دی دغه د جسم او بیا هم جسم دردونه کوي نو سر ریزن خو به کنه بالکل نو لازمی پکار ده دا نه زمونږ پروگرام ستاسو د لپاره صرف یو شعور دی او آگاهی ده ستاسو د ذهن باندې یو دستک دی یو ټکوره ده چې یاره مونږ تاسو پوی کو چې کم شیزونه چې کم دی هغه ستاسو په جسم کې کمی راولي کم شیزونه ستاسو په جسم کې زیاتې راولي کم یو بیماری د کمې وجې نه پیدا کیږي د هغې وجوهات څه دي او د هغې علامات او د هغې علاج څه دی باقي خپل میډیکلی لازمی ډاکټر سره رابطه کوئ خپل ټیسټونه لازمی کوئ او مونږ ته بیا چې کوم ټیسټونه کوي نه راته هم خیږي جی. السلام علیکم هلو السلام علیکم جی وعلیکم السلام څوک ته چیرته نه مونږ په خبر نه خبرې کوو زکیا جی زکیا وایا نه زما لور ده کنه دوه کالو ها نو زه دې لاس لږه نور سم دي ګوتې مو ته خو خوځې دا ډاکټر ته مونږ بولې د دې کیلشیم کمی ده ها تاسو څنګه پتو لګیا چې دې ته ډاکټر ضرورت دی دا تیره نو څور لاس ته چې لکه څه کیلو نه چې څور کې نو لاس کې چې ولا ورکې او ساتي نو چې واپس وګور دی لکه حرکت نه کوي چې او ګرځې دي شي او ګرځې دي شي نه لکه خ پراپر ګرځي کنه دا سې دوه قدمه والی او ګرځي دا سې غ باندې نه پسې ګرځي خو معمولی دی خپل کې پرښت نه ور ګرځي سم ډایګنوز شو دا ډاکټر سو وای ها ډاکټر ته څه وی لیز کیا ډاکټر هم په تل نه دی ویل دی کېلشم کمی دا کېلشم یې کمی دا دې ماشومې ته مو کم پیور کړی دي نیډو ولا ورکو نیډو په سٹارټ کې د مور پیس کلی دي نه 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 دې سکل کړه د سٹارټ نوم نیډو ورکوي نه ول ما غا نور ورکول کنه چړي والا ها لټې چې نه اوس نیډو مولې شروع کړی صحیح ٹھیک شو جی جواب درکو جی زکیا تبادی دی دو کال ماشومی دا پارا کیلشم کمی ہے وتا خود علی زکیا کیلشم کمی دی وجہ نہ دم رن کی گی چے اگے نس او غور جے گی یا خپا کی دا راشی سم دے ماشومانو ڈاکٹر تے او خایا چے ماشومانو کم سپیشلسٹ وی او کیلشم چے دے چے بہترین کیلشم پر شدو کی ماشومانو کی نہیں زکہ چے ماشوم خو چے پیدا شینو کیلشم پوری کرنی ڈوئی کسے خو کیلشم پہاڑے شدو کی هو او په اگئی کې می نو کدا کونزلې او ته اوړه کې واغه د دې په شودو کې مکس کې واغه ورکوي هغه سره هم د کیلشیم کمی پوره کیږي خو کیلشیم کمی د وجه نه دا تکلیف نه چې کم ستو وای دا میډیکل سوري چلډرن سپیشلیست ته ضرور خایا چې دې ټیسټونه او کی چرته د پټه خو کمزوري نه دي کله کله پیدایشي پټه کمزوري نو هغه هم دا غشان کې دی شي چې دا ډایګنوز شي نو علاج دې شي مشکل نه دی دا خدا کبیا خپو لگا کیلشیم کمی و خپ دواړو خپو کې بابا نه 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 صرف یو خپې کې خو لکه فرق نه کېدا صحیح جی چرته زېما د غلک شانتي ټایم زمونږ او تاسو یو غنټه ټایم د شپګونو تر وو پور تاسو سره زمونږ ملګرتیا یو دا د میډی ری ضروری په دې پروګرام کې نیو ورکوټ شانتي دمه باندې زر راز جی بیا په خیر علی تاسو ته مې په روغ صحت پروگرام کې زم تاسو قربانه سپنا او ما سره میډم حشمت ناصر جی او موږ تاسو د هر یو کال چې دین اور په تفصیل سره جواب درکو کوشش زموږ دای چې موږ تاسو سره نور د دین علاوه هم پډیرو بیماریانو باندې خبرې درې کو څنګه چې ما تاسو ته چې دین مخ کې خبره مې تکوله مې ماته میډم حشمت ویډیو رو لګل نو په وټامین ډی باندې نو زه حیران شوم چې واقعي په هر یو پروگرام کې هر یو کالر تا میډم لازمی د دې خبرې غو تاکید کوي چې تاسو خپل وټامین ډي چې دا غ لازمی چیک کوي او که تاسو غ ویډیو کتل نو تاسو به حیران شي جسم را زما په حیران تیا کې اضافه شي نو دک شانتي په تاسو هم حیران شي چې وټامین ډي د کمی د وجې نظمونګ په صحت کې کم کم بيماریا نیسی غ پمګ باندې اثر انداز کیږي شي کالر دی موږ سره هلو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو چرته نه سوابې نه سو خبر کې څنګه غلي غلي را سره لګي اې ته به چا نه پټ فون دی را تا کړې نه جو غلي نیم لګي دا واړې دي او غي سو کوي ها سوابې نه سو خور خبرې کوي زه سوابې نه آشي خبرې کوم نو باندې نه پويګم آشي حاجی وای څه تکلیف دې ده تاسو ته پوس کول غواړي زما عمر 30 کال خا او ماته مینسز مسلې خا څه چلی به
ټایم نه راځي او چې راځي نو درد راته ډیر زیات وي. ها مطلب ټایم باندې سر زر زر راځي ډیر میاشتو پس راځي؟ ها لیټ راځي. لیټ راځي کله دی؟ او لکه دا لیټ سو نه یم دو میاشتې وی دو میاشتې پس می کله کله درې میاشتې. او دا کله دا سی دی؟ دا د ډیر وخت نه دی خدا اوس دز بشره ډیر زیات دی. مخکې ما چې الټراساوند وکړو نو هغه زما رسولې ویډیو وګوره چې ما علاج وکړو سره ختم شو. خو هغې نه پس موږ ماته دومره تکلیف وي که نه هغه درد راته منځ کې راشي درد ډیر زیات دی. دا درد به تاول نه کېدو دا اوس کېږي؟ اول به بالکل درد نه اوس. تا خپل اف ایس ایچ او ایل ایچ چیک کړی دی؟ نه دی. دا ضرور چیک کړه. اف ایس ایچ او ایل ایچ دا فیمیل هارمونز دی. ښه جواب درکړه. ما تلور به ما شمون دی. ها هلو. ها جی جی وای او دا خېته مله دغه ساده نو دا نارمل ډیلیوري باندې شوی دی سلور باندې مشمول نارمل ډیلیوري باندې شوی. ها خدا دا مې څه څه لامبل او هغه واسو کوا خیر دی هغه څه څه نه کوي سره څه نه پکار. نه نه دا خو زمونږ د خلکو هغه خبرې دي چې مونږ وایو چې لامبل نه پکار. بهشکه تاسو په تړمو اوبو باندې لامبلی شي صفائی خوشې دي. په دې ورځو کې سپیشلی مونږ وایو چې پیشنټ ته لازمی لامبل پکار دی خپل صفائی پکار ده. نه نه دی وجه نه شي کې. تاسو اوس نږدې نږدې کله خپل ټیسټ کړی دوباره غاینی ته تلی تاسو اوس نیم تلی؟ هغه انټراساوند چې را کړو د دې ډیر وخت شو نو هغه علاج مې ډاکټر نه وکړو نو هغې سره هغه درد مې ختم شوی نو صرف هغه هغه رسولۍ چې وه هغه ختمه شوه. خو دا شیزونه دا رسولۍ چې دا بار بار د دې عمل جاري وي دا بیا بیا جوړېږي. تاسو ته پکار وو چې تاسو بیا هم ګاینې ته تللي وئ او خپل چیک اپ وکړو. جواب درکو ښه مونږ تاسو پروګرام ګورئ. ډېره مننه جی ستاسو د کال کولو. جی دی ته به جواب ورکو. د منتھلی پیریڈ چې چاته هم تکلیف وي ټول د دغه استعمالوي خو دې کې یو پرهیز کوئ چې جنک فوډ کولا ډرنکس او دغه سپینې چرګې اګۍ دغه بنده کوي. دا د نن سبا 75% جینکو ته دغه تکلیف دی او مونږ ټول خلک هم دغه سپینې خوري او دیسی اول شته نه اوچوي بیا خوښ نه وي چې دا کلکې دي. اجوائن سپیرکو ته وایي کلونجی ثابتی سبغول میترې دا ثابت سلور وړه شی نه برابر وزن کې مکس کا په درې ګوتې کې سمه دانې راځي سهار په نهار او چشپې اوده کېږي. دا ژوندی تیرا وا چې کله بیماری راشي بند کا او چې ختم شي بیا دوباره شروع کا. د چې تر سو د درد 100% ختم شوی نه دا ته استعمال وا خو خپل الټراساؤنډ وکا وایټامین ډي ټیسټ وکا او خپل هارمونز چیک کا اف ایس ایچ او ایل ایچ. بیا راتلونکي بوت په ورځ بیا موږ سره خبرې وکا چې دې نام موږ تا ته داسې جواب درکو چې زم سیٹسفائیډ یم او تم ټیک شه. خو دا چې د کومه اوس ماته تا ته نسخه وښودله دې سره بستا ان شاء الله 100% درد خو به ختم شي یو دوه میاشتې کې دننه دننه. خو تر څو چې ختم شوی نه دا استعمالوه. خاطه وي چې خېټه مې غټه ده دا خېټه د پاره هم ډېر ښه دی. خېټه ورکوټې کوي او دوهمه دا ده چې خېټې د پاره د هرې ډوډۍ نه نیمه ګنټه مخکې یو چمچ اپل سایډر وینیګر یا یو نیمبو دا تړمه اوبو کې اسکا. په خپل خوراک کې شړشمو تیل استعمالوي یا دیسی غوړي استعمالوه. د نوره ټول تیلونه میلونه بند کوي او که زیتون تیل وي نو هغه هم ډېر ښه دی. ایکسرسایز کوه. کول خو نشته؟ نه. ایکسرسایز د خېټې ډېر آسان او ډېر ښه او ډېره زر و سره خېټه سټریچ شي. داسې دی چې ته الټا سیده سمله الټا سمله بیا په دا سنګلې ولګوه صرف سنګلې او د اخپو په پنجو باندې بدن داسې راوچته وه. داسې داسې به د خېټه شاته لاړه شي سټریچ به شي او تا خېټه به کمه شي. دا ریګولر دغه ایکسرسایز سره کوه. دوهمه دا ده چې اوبه تیزې مسکا. مونږ داسې تیزې تیزې اوبه څکه تیز خوراک کوو نو زموږ خېټه کې ګیس راشي او خېټه غټېږي. چوس چوس کې لږ لږ په ګوټ ګوټ باندې اوبه څکا. هغې سره هم د خېټې چربي کمیږي ځکه چې دا سلای بچې ده سلای به مونږ لاړې ته وایو. دا زمونږ د خېټې چربي کټ کوي نو یو ګوټ سره یو ډراپ سلای به درنه ځي. نو چې مونږ لږ لږ سکو یو خېټه نه غټېږي بدن سیراب شي. اچھا خو موږ ورتوی کو بس هغه باتھروم تړل شي وبو بدن نسکی او دوه مدد چې زمانګه د خېټې چربی سره کم شي. دومره په تفصیل سره موږ تاسو ته جواب درکو. یقینا چې تاسو پېښوي ال ایچ
اور ایف ایس ایچ دا ورٹیسٹ ای دا لازمی او کا گائنی سره لازمی رابطہ او کا خپل الٹرا ساؤنڈ بیا دوباره او کا کی دی شی جستا دا سیسٹ بیا نی جوړ شي وی او چې کوم دوائی د ته میډم حشمت خو دل اغه ورسره ورسره استعمال وا دا سینه دا چې تاسو دوائی استعمال کړي لکه اغه تاسو میډیکلی دوایانو په شانتی نی چې تاسو بس دلته کې بروفین واچولا او تاسو پین چې دین او اغه ته قراری راخلا بالکل نه دغه شانتی نه تاسو ډیر لنتی شانتی غوي دی باندې به کم از کم تاسو میاشتې لګي نو چې کم بیماری دومره په میاشتو کې په کلونو کې روچتیږي نو ظاهري خبر هغې ته هم دومره بیا د ښه کېدو دپاره ټیک کېدو دپاره هم ټایم درکار وي نو هغې ته هم بیا زړه لږ شانتې لوی ساتئ دا مه وایي چې یاره په دې دوایه زه ټیک نه شم او بس دا به زه اوس وغورځوم بس پرې به ایږدم پرېږدئ ما ځکه چې که تاسو ته څه فایده نه درکوي نو نقصان نه درکوي دته رو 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 به هغه خپل اثر ښیي ستاسو په جسم باندې ورکوټ شانتې دماخلو بیا زر راځو جی ویلکم بیک بیا هر کلی تاسو ته وایم په روغ صحت پروگرام کې او چې څنګه هر بریک نه باز تاسو ته وایم چې لک شانتی ټایم دی په دې لک شانتی ټایم کې تاسو څومره ډیر کوشش کولی شئ د کال ملاول تاسو کال ملاول کوشش جاری ساتي چې تاسو کال مونږ ته ملو شي تاسو خبرې ترې زمونږ سره وشي او په دې بریک باندې اتلو نه وړاندې ما تاسو سره دغه خبره کوله چې خپل میډیکلی علاج چې دی نو هغه جاری ساتئ مانا اکثر چې څوک راسره ملو شي نو مونږ مانا تپوس کوي یاره چې کوم دوایی تاسو مونږ ته ښودلې ده نو آیا دې دوایانو سره مونږ خپل میډیکلی چې کوم علاج دی نو هغه جاری ساتلی شو زه ورته بالکل وای ناټ ولې نه تاسو خپل میډیکلی چې کوم هغه دی دوایانې دي هغه تاسو ورسره خورئ هغه پرېږدئ ما چې ستاسو زړه ته دومره سکون وي دومره ورته دلاسه وي چې او یاره مونږ علاج کوو لګیا وي مونږ ټیک یو باقی نور زمونږ چې کوم دا علاج دی دا د خوراک په ذریعه باندې دی په دې باندې تاسو تنګی گئیما لک شانتی لینتی څنګه هومیوپیتک علاج چې دی که نه هغه لک شانتی لینتی دی هغې ته خلکو څنګه زړه لوی کړی وي خلک وایي چې یاره رو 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 دا په مونږ باندې اثر کوي دکه شانتې زمونږ دا خوراک چې کوم دی نو دا هم دکه شانتې دی دا مو وایي چې یاره سبزی ده یا فروټ دی دا به مونږ ته څه طاقت راکوي یا زمونږ د بیماری کې د دې څه کریکټر دی ډیر کریکټر هم د دکه خوراک دی زمونږ په صحت کې کال لیجی مونگا سرا حلو اسلام علیکم وعلیکم سلام سنگا لیجی شکر الحمدللہ جی سو کو دکم دینا حکیم زادہ خبر کو مجی دا ملکنلا ملکنلا سوک جی حکیم زادہ خبر کو مجی جی جی بھائی ساسو خیر جی الحمدللہ ساسو دعا گانی خپل الوائی جی میڈم تم سلام ونویما وعلیکم سلام خوشحال ہو سے یار جی زو تاسو یو ریکویسٹ کوم زو شوگر لکڑے تنگ کرم کنا لا بیلنس کی گینا او لکه انسولین زه استعمالوم کنه چې دغه ماخامې لکه 20 او د سهارې 30 استعمالوم خو بیا هم لکه زه لکه کوشش کوم چې زما خوراک لکه دغه وي که نه او بعضې وخت انسان دی نو دغه پکې راشي بیا لکه ډېر تکلیفي ستاسو عمر دې څه دی؟ له دې څه علاج کېدی شي چې څه داسې دا څه دغه شته عمر مو څه دی؟ عمر مو څه دی؟ عمر خو بس 69 70 دی جی ښه جی او دا کله نه او دا کله داسې دی تاسو ته دا شوګر او جی دا خو د ډیر وخت نه دی جی ما لکه بای پاس هم کړی اپریشن هم کړی ښه تقریبا سونه اتلس کال به کیږي او جی او ښه تاسو د خپل بلډ ټیسټ ما ته ویلې شي چې تاسو کلسترول او ټرایګلیسرایډ سمره دی کلسترول جی او لکه زما کلسترول برابر دی جی او ٹرائیگلیسرائیڈ خدا دغه چې دی دا شوګر چې دی نو دا کله د کټیک شي او کله لکه ډیر ایک دم سیوا شي لکه زه ته دغه کې زما زو روزانه تقریبا دا ټیسټ کوم د ځان سره په دې دغه باندې ها دا هغه چې دی جی نو دغه دی دا دا راتوې دا په نهره باندې زیاتی که په مړه باندې زیات تاسو ته فیل کیږي دا زه تاسو ته خیر مجي ها لکه سار ما دا کړې نو په 215 دی ها دا په مړه او په نهره دا په نهره جی او بیگا چې و نو 434 434 دا په نهره د ما خان نه لکه ما دا نه ډوړې نه مخکي ها او بیا بل ورځ دی دا سار 235 بیا 339 لکه د ماخام د ډوډۍ نه مخکې او بیا د ساري 126 صحیح او بیا د ماخام د ډوډۍ نه مخکې 266 تاسو پارس کوي د سهارې 389 اوفو
بیا چورت روجی ہاں تاسو پریس کوي پدې کې کنه ورګه جی چورت الله خو بیا اسیو ہاں بیا 353 ایک دم دغه شي بیا 181 شو 244 حاجیما ګورا دا ایک دم چي زیاتېږي دا دغم کاونټ کېږي چې تاسو په څه وخت څه دې خورلې دي هغه نه پاسې د کټه تلې کنه ته ګرځېدلې ته واک کړې دې یا موږ او دسته کړې دې واک لکه زه ډېر لکه جی نشم کولې لا زنګولانو دا تکلیف راته نه دی او جن زه لکه دغه نشم لا کېدې ها او تاسو څه فیل کیږي لکه تاسو څه بد پریزیو کوي نو ایک دم دا هاي شي یا سټرس والی او یا زه لکه زم در زه لکه دا نارما اسی دې کنه دي ها بیا څه شي دا نه دا شي چې بازار یې سره ایک دم دا نو دونه پریشان کړ دي خو را پکې څه لوخم یا خو ورو څه خرم نه یو بس بیا هم دغه کیږي بیا دا باندې خوله راشي او کم شي نو دغه ویم چې تاسو څه پریشانی والی چې دا ایک دم دم راهای شي یا تاسو خوراک کی باجو خراش دي نو انسان نه غوسه خورل نه کې غوسه خورازي دي ډیرا جواب درکو ها حاضر جی دای ته جواب ورکو دا شوګر بیماری اډول دا نه دا زمنګ په ذهن کې دا سمره چې پستا سټریس وی سمره چې ته غوسه کوي نو د جګر یو د کیچن غوند یو سٹور دی یو لوخه دی نو هغه ٹرائیگلیسرائیڈ هغه پروڈیوس کوي چې څنګه هغه پروڈیوس کوي نو هغه نه پاس بیا موږ زړه تکلیف موږ ته شروع کوي او موږ په پینکریاس باندې دباو راځي نو زموږ شوګر سیوا کوي اول خو بته دا عادت بالکل پرې دی دا ناممکنه خبره بالکل هم نه ده پاگل خانه ته لاشه نه پاگل بوډا کوي او نه بیماری کوي ولی هغه سوچ نه لري سنس نه لري چې څومره ته سنسیټیو یې څومره ته غوسه کې دومره به تر نه ټیک کېږي صرف دا سوچو کا دا خو یو قدرتی امر دی سپنا چې غوسه راځي او پښتون خو چې ماته غوسه نه راځي به پښتون نه یم نو ته صرف دا سوچو کا چې زمونږ په پیغمبرانو هر څه تیر شوي ای در گزار کړي موږ به ولې نه کوو نو ته به لږ کول ډاون شي لږ به یخ شي تا ته به بیا ډېره غوسه نه درځي او که درشیم نو در گزار کوي به ها اوس به راشو چې دا خپل ډاکټر سره دې شوګر چې کوم ډاکټر دی هغه ته اینډوکراینالوجسټ وایي ته هغه ته ورشه چې هغه تا صحیح گایډ کړي او په خوراک کې غنم او د جوار دا لږ پرېږ دوا وربشه کې ډېر زیات منرلز دي وایټامینز دي او ډېر طاقت دی پکې وربشه کنزله او باجرا چڼې دغه ټول ګډ کا اوړې کا دینه روټۍ جوړوه دومره خوږه روټۍ وي دوم مزیدار وي او دومره تا د صحت لپاره ښه ده او دومره زړه د دړ دړ لپاره هم ښه ده ولې چې بای پاس علاج نه دی بای پاس اته لس کاله دپاره زموږ ته د ژوند نوره موقع میلاو شي بای پاس دی ته چې بله لار ده هغه بله لار باندې چې دا ټریفیک روان وي بله لار هم بیا خرابېږي او شوګر مریض ته خوښې موږ وایي چې زړه ډاکټر ته ځه ته دا شروع کړه په ناشتې کې د وربشې دلیا خوره او و دانې ښه مزورې ورته وایي ښه پیانګې کول دی جی د دې جواب لګلې دي موږ سره بریک دی بریک به وخت بیا ته ځه ما چرته موږ د شوګر به خبرې سره وکړو یو ورکوټه شانتي دماغ خلو زر راځو جی بیا په خیر علی پر روغ صحت پروگرام کې او کالر دی مونږ سره بیا به مونږ ملکړ نه چې کوم زم دې صاحب مونږ ته کال کړو دې ته به جواب ورکو هلو السلام علیکم السلام علیکم جی هلو کال ډراپ شو ها جی مونږ شوګر باندې جواب ورکولو جی شوګر دې پارا خپیانګ یا خمزور چسم ادا سی ویل کده چولې د عمر دانای اغه بس پینه کې ماته به کې ودانه او د خاورې لوخي کې وبو کې به واچوي سحر به په نهره باندې سکه اکثر شوګر مریض خېټه سخت شي کلمه کمزوري شي کار نه کوي نو که خېټه د سختې هو به ما چان کا ورته شي سره تیر کا او که خېټه د نارملی نو بیا چان کا بیا اوسکا دا لازمی دا چې کلم پرې نه کوي د زړه د پارم خدای د بلډ پريشر د پارم خدای د شوګر د پارم خدای د وزن د پارم خدای د ډېرې زیاتې فائدې دي ها بیا به د سه ها د نه مخکې به اول زه دا وایم چې ٹرائیگلیسرائیډ به کموي که ٹرائیگلیسرائیډ دې زیات وي بیا که ته ډېر هم انسولین لګوې تا شوګر به کمیږي نه ځکه چې په پینکریاس باندې دومره بوج دی د بای پاس هم دې دی ٹرائیگلیسرائیډ دې وجه نه کیږي سټنټ هم دې دی وجه نه لګیږي ځکه چې لاره بنده شي نو د پیاز اوبه دې لپاره بهترین علاج دی داسې پیاز به په لنګرۍ کې اوټه کوي بیا به یې نچوړ کوي تازه تازه سهار به په نهاره دوه غټې کاشوغې اوس کې
بیا څه پسې دومره معمولي وخوره چې خولې خوندې بدل شي بیا نیمې ګنټې پاس د خپیانګې اوبه وڅکا بیا د نیمې ګنټې پاس د وربشې دلیا ناشته وکړه وربشې دلیا بهترین شی دی زړه دپاره شوګر دپاره هم بیا غرمې ډوډۍ کې کدو ترکاري کچا پیاز او پودینې چټنی پودینې چټنی کې به تاسو سپینه زیره انردانه اوږه ادرک زیات اچوئ دا بلډ تھینرم دی تا وینه به نری ساتي شوګر د وجې نه ډاکټر باسم بای پاس نه پس دغ ورکوي لوپرین 75 ورکوي چې تا وینه نری وي نو دا چټنی چې دا دغه هم هغه کار کوي دغه به ورسره خوري ډوډۍ نه پس شین چې بس کې خو هغه کې بلګ ادرک اچوي نور به سم پکې نه اچوي دغه به اوس کې خپل روټۍ به د غنمو نه خوري غنمو کې ډېر خوږوالی دی باجره کنځله وربشه چڼې اوړه دا څلور شی نه دي او په دې کې به لږ شانتې دغه هم واچوئ سپیر کوي او کلونجي دغه به اوړه کوي بهترین شی دی د شوګر دپاره دغې روټۍ ته خوره چې څومره د مرضي بیا ځان پرې مړوه شوګر به دې هم نه زیاتوي بلکې کمی به او صحت به دې هم ښه وي او ته به ورسره ښه مضبوط هم شي اوبه ډېرې څکا چې شوګر مریض دي یا د بلډ پریشر مریض دي هغې ته اوبه ډېرې زیاتې پکار وي اوبه به ډېرې څکې کال اخلو او بیا دوه درې ټکي پاتې دي بیا به هغه واورې السلام علیکم وعلیکم السلام څوک دي د کوم ځای نه احتشام خبرې کوم د مردان نه جی احتشام وایې ما ډاکټر صاحب دا یو مسله دی چې ما امی دی کنه نو هغه د الرجي مسله دی نو الرجي د ډست نه دی نو هغه پرېزم هغه څه نه کوي او موږ خو دوایان ډېر زیاتې ورته وکړلې او هغه ایج هم داسې دی چې 60 پلس دی اوس بس دوایان هم نشي استعمالولی ما که چېرته داسې ستاسو په هغه کې هغه بلکل بلکل جی د الرجي جواب درته موږ درکوو ښه احتشام پروګرام ګورئ ډیره مننه جی ستاسو د کال کولو جی حاجي موږ په شوګر باندې لګیا وو میتھی دانه او کلونجی دا برابر وزن را وټاکه او په بوتل کې کیک دوا مکس یې کا یو چمچ یو ګیلاس اوبو کې یو نیمبو پکې نچوړ کا او یې خوټ کوا مازیګر چای په وخت کې چان کا وسکای دا بالکل پرې لګ دی بیا میترې په تبخی باندې پخې کا بیا اوړه کا څومره چې دا پاوډر دی دومره پکې دارچینی پاوډر واچوا غرمې کدو ترکاری باندې نیمه چمچ اچوا که ته ریګولرلی دا شروع کړې نو انشاءالله ډاکټر به تا انسولین کمی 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 خو دا دی چې دې سره به تا د بدن دردونه کم شي بیا به ته واک کولی شي تا زنګونونه به ښه شي خو چې د شپې سملې نو لازمي یو کپ شوده نیمه چمچ کورکمان نیمه چمچ دارچینی پاوډر یوه چونډۍ سونډ دا اوخوټ کوه بیا چې پیالې کې واچوې یو چمچ زیتون تیل پرې واچوه دا هر آشپاس کا کولمې به دې هم غواړي خوب هم دله ښه درځي او کلسترول او ټرایګلیسرایډ به دې هم کمی باډي ایکس به هم کوي او انسولین لیول به دې کنټرول کوي دا تاسو شروع کوي او ډاکټر ته هم ځان خیا خدا ورسره کوه خوراک کې خدای پاک ډېر زیاتې شفا را لېږلې دي میډیسن کې چې څومره سایډ افیکټ دی دغه سایډ افیکټ هم نشته ان شاء الله خدای به خیر وکړي او که تاسو نه په سوجه باندې دی وخت کې خپل میډیسن داسې چې کوم موږ تاسو ته یادونه نسخه ته کوم خایو هغه د نمیس شي یا تاسو په پوه نه شي نو سبا زموږ سحر وختي په وو بجو کې هم دا پروګرام په ریپیټ کې تاسو کتئ شي بیا مازیګر ماسپخین ټیم کې ڈھائی تین بجو کې هم زموږ دا پروګرام تاسو کتئ شي او چې داسې څه قسمه نسخه تاسو نه مستی وي هغه تاسو ځان سره نوٹ کولی شي په یوټیوب باندې هم تاسو روخ کولی شي پای باندې هم تاسو جواب خپل اوري دی شي السلام علیکم السلام علیکم جی سلام جی سی صدا ہے شکر الحمدللہ جی ساس دعاګانی سو کو دکم دینا جی کوار نه خبرې کوم جرمینا جی وای دا جی دي تاسو مې نه کولای دا دا د پاسې شې ټوټه کو کې دونه لپاره دا په شوګر لپاره په شوګر باندې خو جی مونږ اوس دا د دستا سو د دې کال نوړان دي ډیر په تفصیل سره بیان وکړو دا چا دی شوګر دا چا دی تاسو کور نه کی دا دا تر مې دی دا تر مو دی دا تر ایج مو سونه دی یا ایس می چې کړه مې نه دی نو نه نه عمره سمره دی اتیا او شوګر زیاتی کی کله زیات شي کله کم شي یو ټوټه کی خو دی ها او انسولین لګئی ها انسولین لګئی
ها دا پروگرام دے ریپیٹ کیو دا پروگرام چھ کم دے کنا دا سبا تاسو پر ریپیٹ کیو گوری مونگ دیر پر تفصیل سے استاد دی فون نوڑان دی استاد دی کال کول نوڑان دی جواب ورکڑے دی اگستا سو دی تر دا پارا ہم دی ها دیر من نجی ساسو دا کال کولو او دمر لینتی جواب مونگ پی سٹڈی کی گونا بالکل نا خو نور کالرز تا ہم ٹائم ورکولی نو بیا ممکن نی چھ دمر لینتی جواب تاسو ٹولو تا بار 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 در کولی شی نو ضروری دادا چھ تاسو پا ریپیٹ کے پروگرامو گو رہی اور ریپیٹ کے چھ سب پا شوگر باندی مونگا دوائیاں نی خود دلی دی کم ایکسرسائز مو خود دلی دی یا کم مونگا نور دیر خبری چھ کم تاسو جوان سر ساسو سیاسا ریلیٹر دی اگم خود دلی دی بیالی مو دی بیان کلی مو دی حقی باندی اگو کئی اکتفاو کئی جی ایلر جی دا پارا احتشام تپوس کرو ندی آنٹی داغی یو خو دپوزی چوبیس گھنٹے غوڑے ساتھی سہار پر نہارا باندھے ڈیر شے پودینا وہی شوا وزان تحقیق دوا سہار پر نہارا یو گلاس پودینے ہو بو یو چنڈئی کلونجی اور شل گرام بند گوبھی بیانی بھی گھنٹے پاس ناشتہ وقا دے وربش دلیا گرمے ڈوڈے کی کدو ترکاری کچا پیاز پودینے چٹنی اور دے ڈوڈے نپس کاوا خو بغیر دے چینونا شاد کے بعد دار چینی پاؤڈر مکس کے خود دے تلا نش سچ سومرا شاد سما دار چینی پاؤڈر دس پکیا چوئی یہ لڑائی یہ لڑائی یہ چٹنز ٹنگ وی اون نری وی سہارو مازیگر بھائی یو چمچ داتا سخرائی دے اوبو پزے با پودینے اوبس کئی اور خاص کر دے شپے چو دکی گئی نیو گلاس پودینے اوبوس کئی تاسو شل ورزے ریگولرلی داغا او گئی آگے نہ پاس ہر سپریک دوائی صرف شات و دار چینی پاؤڈر ماں پریک دوائی ان شاء اللہ ستا سدا الرجی بٹکشی ہاں تقریباً باہر ہی پروگرام کی منگا دا الرجی اور دا شوگر پر باہر کی دمرا تفصیل سر خبر یا طریقہ کالر دی جی منگا سر حالو السلام علیکم وعلیکم السلام میرم سنگا لخیر دی جی شکر الحمدللہ جی ساس دعا گانی خپل حلوائی سو کو دا چرتا نمو یاد کری ہو یرا جی زخو اشمت علی خیش کو نا خبر کم نا خار خیش کو جی بھائی زمین دا کور والے دا غیر لر چر دے ہو دیر ہائی کی گی ہو دا بلکل ارازی جا رہی ہے بی پی اے جی ہائی کی گی بلڈ پریشر والے دا ڈاکٹر ولا تیر اس کا بھی میں استم کڑی ہوں کہنا جی رتا ڈبری گارڈن کی ہاں وہ من جڑے بیا تیری کو لکار کے سم دوا نو نہ پڑو نہ پراتی ریو یوں پی اثر نہ کیا گدرے کے اس نہ پی اثر کی طرح بات لے پریشر والا کر نہ جی نو ڈاکٹر سے وئی چے لکا دمر ٹیسٹ نیو کو نہیں سوئی چے دی بلڈ پریشر ولے ہائی کی جی او دا گولے کی بس دے سارا ودا خاص نو ڈاکٹر توے اللہ در سرا خو کا دا خورا تا ہوا ہے کہاں چھے دے خزی تمی بیماری سا دا کمی بیماری دا وجہ نا دے دا بلڈ پریشر ہائی کی گی نو دا غا دوائی ورطا ہے ڈاکٹر سے بھی کہہ دائی ٹول تیس تون ہر سے پراتی دی را سر آگا دوائیان ہم پراتی خودے سے کہ زن اگر کے رازم چھے لکا تعلیم کرنے دے توئے گم کہنا صحیح زی جی منگا دا آتا دا یوں مر سے دے دی عمر تقریباً 43 سال بھئی 43 وزن اور وزن اس عمر دے وزن خو خط کافی مضبوط ہے نہ نظر کو یہ والی بیا بت اخلاصی گی نا بس وہ کو رپو دے کے زبان دے دے تے اور دے تے کر دوں صحیح جی صحیح ٹھیک شو جی جواب در کوڑی رمن نہ ساس دا کال کول جی دا گورے دا خزی بیا لک دا حیثیت چھ بکوری کنے سو کوئی ویدا زما لکے دا وی اخلاصی می دی نشتا سو کوئی دا زما دا پوزے پیزو دے اخلاصی می دی نشتا او چھ نئی بیا غواڑی ہاں جی جواب بدئی لور کو دے کہ شاید منگ سر ٹائم چھ دینو اگ کم نہیں اصل کے بلڈ پریشر اڈو ل بیماری نہ دا صرف تاسو ڈاکٹر تلاش ہے میڈیکل سپیشلسٹ تا او چھ دائٹ سن نہ دی ڈاکٹر صاحب تم منگ تا او چھ کم زے کے دیتا تکلیف تے جگر یہ ٹھیک نہ دے زڑے یہ ٹھیک نہ دے گردے یہ ٹھیک نہ دے مزغوں کی سے چل دے اٹول ٹیسٹوں کے راشی بیا منگ تا صحیح جواب در کا ولیشو تر سو دے چدا نہ دی کڑی نو دے وربشے او بو پزے دے وربشے او بس کی اغوار او مال گا اوغا ٹا اغوا خدا دے نہ خوری او سو رازے دے پیاز او بو اس کی سار پر نہ ہرا باندے
دغه دی اوس کی او پیدل دی ګرځي ولې چې وزن چې کم شي هغه سره بیا بلډ پریشر کمیږي موږ سره وخت کمې دی خو ته به د ډاکټر دا ته پوه ضرور کوي چې دې ته بلډ پریشر ولې دی او ولې چې ته وخی به علاج موږ ته ښیي انشاءالله دومره علاج درته دی خو خو یو نسخه درته زه ښایم ورکوټې غوندې چې تاسو یې خوشحاله ساتئ چې تاسو یې خوشحاله ساتئ نو د هغې بی پي به نه هائی کیږي هغه به تاسو سره ډیره زیاته خوشحاله وي او د خوشحالۍ نه به د هغې بی پي چې وي نو هغه لو کیږي بیا به هائی کیږي نه موږ په خپلو ډېرو دعاګانو کې زیات ساتئ انشاءالله را روان شروع پر ورځ به بیا میډم حشمت او سپنا په دې روغ صحت پروګرام کې تاسو سره ملاقات کوي هغې پورې اجازت راکوي الله پامان جی السلام علیکم.